د جنوبی وزیرستان اولد سرویکې سیمه کې پاک فوز داړه په لومبی ځل د آی ټی سنټر پرانسته شوی ده. د آی ټی سنټر مقصد د جنوبی وزیرستان طالب علمانو ته د نوې ټکنالوژي سره آشنا کول دي. تفصیل د ودود محسود په دې رپورت کې. نوټ سروې کوي سیمه کې د پاک پوج لخوا په لومبنی ځل آی ټی سنټر جوړ کړی شوی، چرته چې طالب علمانو ته د کمپیوټر مختلف پروګرامونو زده کړې ورکولی شي. طالب علمان وایي دې پروګرامونو زده کړې په وجه به دوی جدید معیاري تعلیم حاصلوي. د تعلیم په ذریعه سره هم دغې په غاز سره هم د فری لانسینګ دپوره که د هغې دپوره نه وي نور هر قسم جاب به هغه پې کړی شي. په وزیرستان شي بله داسې هغه نشته دی چې دغه داسې چاره هغه پې وکړي. دغه خالي واحد یو آی ټي سنټر دی چې په پاکار می طرفه اولد سروې کې تیار کړل. نن سبا د کمپیوټر زمونه ده، موږ ته دلته په سروې کې د کمپیوټر اکیډمي جوړه شوله. دغه په وجه سره موږ ډېرو د نورې دنیا سره سم شي. په پیرا جنوبی وزیرستان شه په دان اول د کمپیوټر غا اکیډمی نه و چې په اول یې میشو سروي کیتا او پاک آرمی مشتا کو راو کړل کنه مش د پاک آرمی ډیر مشکورې. د آی ټی سنټر انسټراکټر عبدالصمد وای چې دغه سنټر د پېښور ټیکنیکل بورډ سره رجسټر دی او په موجوده وخت کې 35 طالب علمان په مختلف شفټونو کې د کمپیوټر تعلیم حاصلوي. څونکه دا در پروفیشنل پروجیکټ و چې څنګه خلک ولې د یو دښې اډمیشن سٹارټ شولې 35 کسانې مې سره اډمیشن وکړه او دغه بیا موږ په دوه کورسونه باندې ډیوایډ کړی دي چې کیمو د سکول ولا سټوډنټس دي اخته ز افیس اټومیشن کورس کاوه او چې دا کیمو د پرایویټ تی میټرک فیسې غدي اخته ز ډی ای ټی کورس کاوه او دغه هم د دمان کالج سره فیلیټ کړی دي او دمان کالج د کی پی کے دوی بورډ سره غدای رجسٹر دی چې یو د بورډ اف ټیکنیکل ایجوکیشن پېښور او یو د ټریډ ټیسټینګ بورډ پېښور. که یو خو د آی ټی سنټر په جوړولو د سیمې خلک خوشحاله دي، نو بل خو په مختلفو سیمو کې د کمپیوټر تعلیم ترلاسه کولو لپاره دا قسمه آی ټی سنټر جوړولو ته اړتیا لري. ودود محسود، مشرق ټی وی، جنوبی وزیرستان.